پاسر خار اسلام آباد کې د محرم ماتمی جلسونه تر سره شول. د محرم په لسم ورځ ماتمی جلسونه پایتا ورسید. اسلام آباد کې د امنیت ټینګ ساتلو لپاره د نورو کلونو پر پرتله لږ ګامونه پورته کړي شوي وو. لارې خلاصې دي او موبایل نیټورک هم نه دی بند کړی شوی. خو بلخوا پېښور کې د محرم د جلسونو امنیت ساتلو په غرض په نهم او لسم محرم موبایل فون نیټورک بند و او د ښار دننه لارې تړلې شوي دي. د جلسونو د امنیت لپاره د خیبر پښتونخوا په نورو ښارونو کې هم 144 دفعه نافذ کړې شوې وه او په ګڼ شمېر کې پولیس او نور امنیتي ساتونکي ګمارلې شوي. د پنجاب په بهاولنګر ښار کې نن د محرم په لسمه په ماتمی جلوس لاسي بم برید شوی دی. د وحدت المسلمین ویان علامه مقصود علي ډونکي مشال ریډیو ته ویلي دي چې دې برید کې 4 کسان مړه دي، خو د پنجاب حکومت تر مخه 2 کسان مړه او له 500 زیات جوبل شوي دي.